ترا ریحان شاهزاده ته دلته ترا زه په دې خبره رالم شوې رشته کې تاسو اخر ولې انکار وکړو زما قصور اخر څه ته ماته ووایه ترا ته دې خبرې جواب ستا مور له ما ورکړی تا خو به زما مور له جواب ورکړی خو ما له جواب راکړه تا او زما د سمیرې رشتې نه ولې انکار وکړو اخر قصور سره چل سره ته ما پوهې که د پښتنو وطن کې دا خبره د کاڼي نه مضبوطه وي اخر ولې انکار وکړو زموږ په رشته کې ما ته ووایه څه وجه ده د دې خبرې جواب بدله زه درکم سمیرې ته به ما د دې خبرې څه جواب راکړې دا خو منې که نه چې د خاوند مقام د ښځې نه اوچت وي بل رنګ زما د رنګ سره برابر که بیا دې خبرو له راځه تور چنګړیه سمیرې ته هم دا خبرې کوې دروغ وایم څه ته خو پیدا د خلکو د خندا دپاره یې خو تا سره په رشته باندې ځان د خلکو د خندا کولی نشم تور مخیه بس جواب دې واورېده که نه که نور څه زما نه اورېدل غواړې لزړه مې یو الله خبر دی لزړه مې یو الله خبر دی د دنیا گئے علم په څلا خبرم خدای دې د خولې لاړې دارو کا دا خو منې که نه چې د خاوند مقام د ښځې نه اوچت وي بل رنګ زما د رنګ سره برابر که بیا دې خبرو له راځه تور چنګړیه شموخ پیریه دروغ وایم څه ته خو پیدا د خلکو د خندا دپاره یې ریحانه بچي د سمیرې نه په قلار شه هغه ستا په مخ تور داغ پسې خبرې کوي خو تا سره په رشته باندې ځان د خلکو د خندا کولی نشم تور مخیه زما دې څه نصیب کړو خدایا همزولې ګل شوې زه غوټه ورژېدم تندې وهم په ژړا ژاړمه چې نن ځان مړ کم چې پته ولګي دنیا نه زه خلاص ومه پرېږدې ریحان شاهزاده ته خو د الله د حکمونو نه خبرې او بیا یو ډاکټر هم مې ولې داسې قدم دی چې په دې دنیا کې یوې تپړې عزت شته خو زموږ د تورو عزت نشته زموږ د تورو عزت نشته رشتې ده الله پاک رحمت لمر کلی دی خو دا ظالمه دنیا یا الله یا الله د دې ولې تور پیدا کولما یا الله زما په انسانیت پته لګي څه کوي و چې زما تر زما د رشتې نه انکار وکړو د زړه سرور دي د زړه په پنډوکي کې مارچا واده سینګار دي زړه په سړوکي کې مارچا یا الله زما د سوال قبول کړي یا الله او د بنگلو سینګار دي لاس په ډوګي کې مارچا داسې ورکه شي داسې سپکه شي چې په خوشحالۍ دې بل کور آباد نه شي الله دې داسې تباه برباده کا څنګه چې زه زما زړه خفه کړی دی زما زړه ځینې وارګی ستا پسې خدای تباه برباده کا ریحانه جاړه مو زه به دله د هغې نه ښایسته جینۍ وکړم ریحانه جاړه مه ریحانه د هغې نه به زه تاله ښایسته جینۍ وکړم په تا کې څه کمی دی ته خو ښایسته هلک یې
او د هغې نه به زه تا له ښایسته جینۍ وکړم